ماشاءالله د میر خیبر پختونخوا د قدرتي وسایل نه مالامال دو اسپیشلی د میر شمالي علاقہ جات نو نن پروگرام شه اسپیشلی آزاد منډی تر وغلی چې د دې دسان غوږی عالمی مارکیټ تا عالمی منډی دا په دغه پروگرام شه ویننه میشتو ستا شای چې زان غوږی دغه تا سرنګ روشي سرنګ دی صفقای هغه نه بعد ی مخش دی سرنګ پکای نو پروگرام شه د زان غوږی چې رکیم صفقول ول ملګری دی هغه سره خبره ترې کای د زان غوږی چې کیم اړتیون دی هغه سره خبره ترې کای په دغه پروگرام شه میر تو ستا مکمل شای چې زان غوزای سرنګ شي کیږي هغه نه بعد منډی ته چکل روړ شي دی سرنګ ټکای سرنګ ځان غوزایونه وبسي هغه نه بعد دی چکل پکی کیم کیم زویتا دی ځان غوزای لشي نو پروگرام شي چیرې سیما ارسی چې در مندو ګور دا خواندوار پروگرام جی سب د ځان غوزی د کیم زوی نرسی بای جان دا رودریمی د ګورویک نه او د زوینا د شاولنا او د عرب بونډری پار ایریا لکه افغانستان ایریا چې کیم ټچ سره د کنه دغه علاقې نردري شه د شکل دوه دي تروشي منډي ته به پهلا پهلا شهر ته څه کیمه پښه کوي دا شکل د تروشي دا اول دغه سه باند وی دا دانه او بیا د می جام ير تک شش دي درې سال ور ور دي چې مېری وای بیا دغه سره گاګری شي بیا دغه نه په اسانی سره دانا روزي کله ته څه دا وچنای وي غنه بعد یې غته وچا یې بیا اغه نه بعد د کیمه کیمه لکه تلاجی لکه مثال کې تور پر کیمه لکه تا سپلای کیږي دا تا بیا دلته غړ غړ اړتیون رودریمی لکه دغه نسی لاهور تا لاهور نه پېښور اسلام آباد اول پاکستان اندرون ایریا شه تقسیم شي ان آباد بیا دغه نه بهر ملکی نه لکه پوری ورډ پوری دنیا شه دغه تقسیم شي لکه چاینا اچھا بنگلاديش نیپال انډونیشیا اچھا برازیل کینیډا فرانس امریکا دا ټول ورډ ته مثال کې دا غا کیږي او عالمی مارکیټ یې دا غا دی آزاد منډي ولا دا دلته یې آزاد منډي شه مارکیټ تا میرام شاه شه مارکیټ تا نور عالمی منډي لاهور شه ډیرا دو او په غا شه لکه پېښور شه او زیاته منډي افغانستان شه دوی چې دا خشک میواجات چې سومره دي دا ټول د افغانستان ایریا نه دي سو وجوهات دي چې ځن غوځي ورس پورس ګرونېږي یار دا چکیم شاده دا ډیر قیمتي دی دغه نا قسمه قسمه سي زینه جوړي شي لکه ډیر اکثر زیوته دغه استعمال چې کیم دای په ادویات شي کیږي انساني جسم ته چې سمره طاقت دی دغه نا چې کیمه دوايي جوړي شي لکه د طاقت ولا چې سمره بدن ته طاقت ورکوي دا د ټول دوايي شي دغه استعمالي شي هر ودلی مې دي چې په غونډه دنیا په نسبت باندې چین ته دا ځن غذای ډیر جوړ شي سو وجوهات دي اکثر سے چین تو دے دیوا جس یو سی چھ چین کھو لکا پا پوری دو ورڈ شے تو ویسنن صاحبو پا تاور دے نکل پل نیز بات بندے مشہور ملک تا کانا او قسمہ قسمہ تر جبے ہوئے چین پے کوی کانا بھی نینا چھ دے دیوے پلاسٹک نا قسمہ قسمہ کلونے رو جڑاوی لیا خدا را قیمتی پل چھ ورطا میں لاوشی فروٹ کانا دا خوشک میں واجات دغنو قسمہ قسمہ دا ہوئے ہی سی زینا دے انسان چھ سمرا دے جسمانی دے پورا ضروراتی دغنو پرو قسمہ قسمہ دا ہوئے ہی جڑاوی دے وہ موکہ ایسے ریٹ تھا په مقاده دغه یو مان تقریبا لکه د دوی ورځې مارکیټ لشکي ډونډ شم کاني 2 لک روپې پورا مارکیټ و او د دوی ورځې تقریبا لازر کام دوا لکا مان مون چالي جی 50 کی جی پلاس کام دوا لکا شل کام دوا لکا سور د ورځې مخ شه په دوا لکا شه چاله دلی تقریبا 3500 4000 روپې کیلو سی دا ته بالکل پروزی و دا چکلا د منو پیسو خرڅېړي به دای ایموي کا پخ دا ول ایموي دای موی بیا په دغه شکیم غشی په خش د خلک په خټه شه بیا په یور باندې لمپلی پشان باندې په خوی بیا دغه نکیم چې مغز وبس یا خو بیا په 10-12000 یو کی جی پروزی ولې چې چلکا ده دغه نلری شي او شکیم دغه سه یم خرسی شي دغه دار اټه چې کله په غشی بیا خې ګرون دار اټه دغه غزي خو ماشاءالله په غونډه دنیا شړې دي کنه خو لکه خوښ ځن غزای دي کی میلا کې ده خوښ ځن غزای دغه د ګورویک د زوی د افغانستان دغه علاقې خوښ ده دغه پہچان وسړای سرنګ کای پہچان وسرنګ چې سړای لکه مارکیټ سے عام ځان غوځي او خلی دته وسرنګ پته لګی چې دا اوریجنل ځان غوځای دا خوښ ځان غوځای دا دا چې کیم کاروباریون ارتیون دی امیش خو دارا ایکسپیرینس سمجھتا پېښه میش خو بل فرض مزدری پېښه کوي او چې کیم کاروباری ارتیون دی اچا ور سره کاروبار وی روزمره زندگی لکه دای په دغه تیروی کاروبار ټول یې په دغه وی
قدرمنی زنغوزی چه سمرا قیمتی دی دمر اشاری حساس دو دا کیم زنغوزی چه تو سوینی دا پخیجی یم زنغوزی مادر منده وقتل نو دا معمولی چه دا ساری ذهنو ندال دی رشی بدا چه وست بزی بدا زنغوزی مکمل نقصان کهی پتا به دا سرا کهی چه دا زنغوزی تقریبا دا ویسه مای شا دا خبر او که چه دا کیم زنغوزی تا پخوی دا به میکسیمم دا سه پیسه دا وحب بای تقریبا 67 هزار و دیرا مشکل چاری نو دو چار هدرا مشکل آگه دا دی زنغوزی تو تسرنگ پتا اولگی چه دا با سه سه مکمل پخوشل داغه نا میر لکه پا مده مده بنده دانه متاوی بیاغه پاتا لگی چه ویس پا خیری ویس پا چاری شال لکه بار باری چه کوه پا چه کپ شه تو تا پاتا لگی چه اس پا خودی یا ایسی مدی بلکل دقیقه پا داشت پاتا لگی تیکی دور سیب ماشالله زنغوزی کارو بار خو کامیر پا عالمی مندیشو گوری دیر پشت طرف راونده نو دازی پا مکم منده سر اتینا دی سی پوزیشن دا خو موجوده چه که منن بوله شوی دی تقریبا 175 ایک آسی راسا بوله شوی دی و دا کیم مول چه تو سی پا باد شو مدیتا شو کو دا تقریبا 3000 کلو شوی دی دا 75000 25 کلو فی باد تا پورا میجا اچاوی نکه یوا بره دو 75 کیلویی پاش تقریبا میشه دره حصه پخاوی دا شکل پا خود که بتوسی دازی بولیو که اگه نبادی شیر مخشه اگوری اگه نباد پاکستان شه دا کی مولیان چه دازی پخیجی دا داگه پاکستان چه خوادل شی پینده شو اسلام آباد شو کراچای لاور شو یا مثال بانی تاور کهی خود کم کم مولینا ور کهی او نه رکی ما چه چای نپالی تیوی آدارک چای نتادری میه یه غیره بندی باسی و پختن ده آرشی پاکستان شه شزوی کیم میوی چه کیم دوی شه مثال تو سوی جیر زنوزای دیر زیاد خرسی دی تقریبا لاهور دای لاهور یه مین مارکیت تا مین مارکیت لاهور دای تا زنغوزای چای نتا دیم را دیر ویلی سی چای نتا شیو خو کسمیتیک شه دیر استعمالی جی و یه گنا بعد از یوت استعمالی خپل پو فاروق شد دای لکه بانی پس ستا بندی چه میجا مثال مانا پا دو پانچ سورا سفری دا سی اگر ده پورا ها یه پیسا چه گادو یه ده پورا دا غم میج ری چاچو زی جکی میج تا ملاوی جی دازی بانی شد دو تین پانچ سورا سشای پچه یه پیسا چه گادو و زیوت استعمالی چه کم ده دای چای ناشه هم خواروک دای و بیکریش استعمالی شد و کشمی چه که دغا شد کم دی کنا پدا و کرش استعمالی شد چه دا سمرا کمتی دا زوین چه مزدیرون تا باید دغیب و مناسبات سرا مزدیرا ملاوی ری بلکل چه دا سمرا کمتا دا غم را مزدیرا حکمتی دو پدا چه آسه ام مزدور 700 روپی دیاری دو و چه کلا مثال دی غرنرشی کی جی بی آغا 2000 2000 کاما نا کاما 1500 نا کاما دیاری نوی و دا دی چه دا کیم زنغوزی دی جوڑایی دا سرا دا دی گنٹے پیسو بی کا دمنے پیسو بی نا نا دا دمنے پیسو بندے دی دا دمنے پیسو بندے دی دمنے پیسو بندے دی کسی مزیوت چا جوڑ کر دی مرزیوت پیسی دی دا مرزیوت پیسی دی بلکل